اوس هم د دې پرتمین غونډې په دې برخه کې ډاکټر صاحب صوابالدین مخکښ ته بلنه ورکوو چې د سټیج مخې ته راشي او خپله لنډه وینا له حضرو سره شریکه کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. جلالت مآب ولسمشره، د مدیر ټولنې غړیو، بهرنیو ډیپلوماټانو، د ولسي جرګې مشرانو، جرګې وکیل صاحبانو، وزیر صاحبانو، ځوانانو، میرمنو او په تالار کې ټولو حاضرینو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دوستانو، نننۍ غونډه د هیواد د هغو سیمو د خلکو په پار چې د ټاپي پروژې نه لیکئ له سیمو څخه تیریږي، لکه کندهار، هلمند، فراه، هرات، نیمروز، جوړه شوې ده، تر څو د دغې پروژې په پیل کېدو کې د خپل ولسمشر هغه هڅې او کوښښونه چې د دغې پروژې لامل شو وستایي او مننه ځینې وکړي. او د دې څه څنګ ولسمشره، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې دغې پروژې او د منځنۍ آسیا د تیلو او نفتو ذخیرې په وروستیو دوو لسیزو کې د دې لامل شو چې زموږ هیواد او ورسره شاوخوا ګاونډۍ سیمې د ناامنۍ په اور کې لولو پشي. د همدې له امله مو وغوښتل چې په ځینو مواردو کې د تاسو جلالت مآب ولسمشر نظرونه په دغه باره کې واورو، له ځوانانو او لسونو سره یې شریک کړئ. ډېره مننه. کور ودان.